کوم پنوم د لوی خدای چې بخون کې مهربان رب دې ډیرو عزتمندو قدرمندو مشرانو امزول رونو با شعور او نرانو پختنو ستړي مشي په خیر علي هر کله راشي زه تاسو ټولو ته د خپل طرفا او د خپل مرګرو د طرفا ډیر په مینا ډیر په عزت او ډیر په احترام باندې په خیر علي ویم او ستاسو ټولو له طرفا او د یوې ټولو پختنو له طرفا د هغه ټولو پختنو له طرفا چې په پښتو او پښتونولۍ باندې مین دي د هغه له طرفا خپل ډیر خوږ او ګران مشر ډیر ښه شاعر د دې دور د نظم د غزل د سندرې نمائنده شاعر چا چې خپل ټول ژوند پښتو ادب ته پښتو ژبې ته پښتو پښتونولۍ قومي تحریک ته وربخلی دی هغه ته ډیر په مینه ډیر په عزت ډیر په احترام سره د ملګرو په خیر علیوم ستړي مشئ هر کله راشئ ملګرو د دې پروګرام باقاعده آغاز مونږ کوو د دې نننی تقریب د دې نننی پروګرام د صدارت دپاره مونږ د یو داسې مشر د یو داسې پښتون نوم غوره کړی دی چا چې د تیرو پنځه ویشتو کالو راسي په دې متحده عرب اماراتو کې د پښتو او د پښتونولۍ ډیر په نره خدمت کړی دی زه د دې خبرې ګواه یم که د پښتنو جرګه ده که د پښتنو مرکه ده که د پښتنو مشاعره ده که سیاسي غونډه ده که ادبي غونډه ده که د کلتور په حواله یو غونډه شوې ده هغه پکې خامخا موجود و د هغه منډې تړلې د هغه ډیر لوی خدمات دي زه ډیر په مینه ډیر په عزت ډیر په احترام باندې خپل ډیر خوږ ګران مشر د سوابای حکیم خان لالا له بلنه ورکوم چې راشي د دې درون او تاریخي پروګرام صدارت وکړي حکیم خان لالا زمونږ د عوامي نیشنل پارټۍ یو ډیر بنیادي ملګری دی ډیر نر پښتون دی او ډیر خدمات دي د پښتو پښتونولۍ په حواله